موږ د سرطان ناروغانو درملنې لپاره د هیواد په داخل کې 3 روغتیايي مراکز لرو چې البته یو په مرکز کابل کې، بل په هرات ولایت کې او بل هم په بلخ ولایت کې شتون لري. همدا اوس ورته ناروغان مراجعه کوي، روغتي خدمات ورته فعال. ګوري د سرطان ناروغانو درملنې برخه د غي تشخیص برخه د یو ډیره پراخه برخه ده. ځینې هغه خدمات چې دلته زموږ سره په 3 مراکزو کې شتون لري ناروغان ته وړاندې کیږي. ولې ځینې داسې ناروغان دي چې هغه شوي درملنې ته اړتیا لري چې هغه په داخل د هیواد کې شتون لري. ځینې تشخیصي وسایل چې دلته څومره د رادیولوژي خدمات دي همدارنګه ځینې نور وسایلو ته اړتیا ده هغه په داخل د هیواد کې شتون لري. ولې ځینې حالتونه داسې دي چې هغه د داخله د خدمات څخه ورسته یا هم د جراحي خدمات څخه ورسته هغه نور پرمختللو درملنې ته او یا هم تشخیصي خدمات ته اړتیا لري. دغه لپاره اکثریت ناروغان اړتیا چې د هیواد څخه بهر لاړ شي. په دغه برخه هم کار پیل شوی دی چې موږ څنګه وکولای شو په داخل د هیواد کې د رادیوتراپي خدمات پیل کړو، هم د هغه خدمات چې په داخل د هیواد کې تشخیص لپاره اړتیا ورته لرو ان شاء الله په دغه باندې هم کار کوو. د افغانستان اسلامي امارت د عامه روغتیا وزارت هر هغه چاته چې هغه په داخل د هیواد کې د روغتیا په برخه کې موږ سره همکاري کوي یا سرمایه‌ګذاري کوي موږ ورته خراغلاست وایو. بلابل ادارات موږ سره مراجعه هم کړې ده او د عامه روغتیا وزارت ورته دا ډاډ ورکړی ده چې څومره امکانات ته اړتیا وي د عامه روغتیا وزارت به سره ان شاء الله همکاري پکې کوي. ولې اوس چې دلته ډیر واضح دي د سرطان د روغتون جوړولو لپاره تعهد او ژمنتیا ته ډیر زیات اړتیا ده چې په افغانستان کې موږ په دغه برخه باندې په کافي اندازه کار وکړو. دا اوس 3 مراکز فعال دي. د دې هدف هم دا چې موږ وکولای شو په تشخیص باندې کار وکړو، په عامه پوهاوي باندې کار وکړو، په درملنه باندې کار وکړو. فی الحال موږ د داخلي خدمات پکې لرو، تشخیص خدمات لرو، هم د جراحي خدمات هم پکې تر سره کیږي. دې ترڅنګ موږ غواړو چې د خدمات لا پرمختللي کړو، د لپاره کار روان ده.